سلامونه اني کې هلي پښتانه مينه ومني کله دا ټول درانه لیدل کې به روغ جوړ وي. په لومړني قدم کې ټولو افغانانو ته خصوصا ټولو مسافر ورونو ته د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي وایم. خدای تعالی دې وکړي چې دغه اختر زموږ او ستاسو په هیواد کې د تلپاتې سولې اختر جوړ شي. خوږو کتونکو تاسو به د ښاري اختر سره پوره اشنایي لرئ، خو برعکس کلیوالي اختر ممکن تاسو نه وي لیدلی. نن غواړم چې د کلیوالي اختر په اړه باندې یوه خوندوره ویډیو تاسو سره شیر کړم. هغه چې کلیوالي اختر کې خلک څه کوي، ځوانان څه کوي، همداشان ماشومان څه کوي، د مختلفو اوسیدونکو سره غواړو چې خبرې وکړو د اختر په اړه باندې. نو که تاسو غواړئ د کلیوالي اختر سره ځان اشنا کړئ، نو مهرباني وکړئ موږ تعقیب کړئ. او که چېرته تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو دغه شان ښایسته ویډیوګانې تاسو وګورئ. یو تن قومي مخور ښاغلی مالک صاحب زیتون ما سره ولاړ دی، ده سره به د اختر مبارکۍ کوو، بیا به د کلیوالي اختر به پوښتنې ورڅخه کوو. ستړی مه شي، خیر شي، مننه ته وله. که ځان وپېژنې لیدونکو ته. زما نوم زیتون دی، د وزیرو پراخیلو قدیر کلي اوسېدونکی یم. ډېره مننه، لومړی کې تا د اختر مبارکي وایم. تا دې مبارک. مننه. دا راته ووایه که چېرته راشې د روژې په اړه پوښتنې وکړم. روژه خو په خیر زه تېره شوه، کومه وخت به دې هغه چې په ټولنیزو شبکو کې هم ډېر مشهور دی، دغه لپاره زه دیته کول. تا خو به کومه وړ دیته کړې نه دي؟ نه نه، الحمدلله، خلکو مسلمان دپاره الله پاک توفیق ورکوي او چې روژې په خیر کې به ومني. بالکل، واقعاً چې لیدونکو خدای تعالی انسان ته توفیق ورکوي تر څو به روژې په ښه شان سره ونیسي. ملک صاحب کرا شو د اختر په اړه وغږېږو، د کلیوالي اختر او همدارنګه د ښاري اختر څه توپیر لري؟ ماشاءالله، کلیوالي اختر خو ځکه توپیر د ښار په پرتله باندې ډېر لري چې په کلیوالۍ کې داسې سیستم وي چې سبیر سهار وختي روځي، خلک جمع وکړي، بیا د خپل کلیوال ټول لاړ شي، بیا یو سبي وختي په چیر اوړي، هغې نه بعد بیا ادیرې ته وکړي چې مونږ وکړي، ادیرې نه چې راکېږي بیا دا کلیوالۍ کې خپل د نري وکړي، نري ولمانځي، نري وکړي، تاسې به څه وکړئ، خو دا ولمانځي، بیا په شریکه هغې لمانځه ته لاړ شي، لمونځ وکړي، هغې نه بېرته بیا راشي، بیا په دا کلیواله ګرځي، په یو بل کورونه ورشي، هلته د اختر مبارکۍ ته لیدونکو انشاءالله موږ به د ویډیو په جریان کې تاسو ته د کلیوالي اختر مکمل پړاوونه ښیو. هغه چې په کلیوالي سیمو کې د ملک صاحب یادونه چې نري هم ترسره کېږي په ځینو مسجدونو کې، او همداشان کله چې ځوانان پاڅي سهار وختي جومات ته ځي، لومړی هلته لمونځ کوي، هغې نه بعد په ګډه بیا کلیوال چیر وباسي، په ګډه څکي، هغې نه وروسته بیا ځي لمانځه ته، د اختر لمونځ ادا کوي، هغې نه وروسته بیا راځي خپلو خپلوانو کره د اختر مبارکۍ دپاره ځي. تاسو ته ملک صاحب ټول وویل. ملک صاحب کله ته ووایي چې په خوږیانو ولسوالۍ کې اختر څه ډول لمانځل کېږي؟ الحمدلله، خوږیانو ولسوالۍ کې اختر ډېر په آرامه فضا کې لمانځل کېږي. د اسلامي امارت هر یو جومات ته خپل محافظین رالېږلي دي، ښه په ازاده فضا کې، انشاءالله هېڅ مشکل نشته، د امنیت ښه ډاډمن دی او ښه اختر لمانځل کېږي. ډېره مننه خوږو کتونکو، تاسو ولیدل چې به د امنیت په اړه هم ملک صاحب ټول ته ډاډ ورکړ. ملک صاحب کله راته ووایي هغه وګړي چې د افغانستان په ښارونو کې ژوند کوي، که چېرته وغواړي خوږیانو ولسوالۍ ته سفر وکړي، یا د چکر لپاره د میلو لپاره ملګرو ته راشي، هغوی ته څه ویل لري؟ هېڅ مشکل نشته، په آرامه فضا کې راتلی شي، اختر خپل منځی شي، او بس هېڅ مشکل نشته، د امنیت لخوا نه ښه اطمینان دی، ډاډ دی. خوږو کتونکو، تاسې وکتل هغه څوک چې غواړي د افغانستان د مختلفو سیمو سربېره دلته خوږیانو ولسوالۍ ته هم په ډاډمن امنیت کې راتللی شي. دلته اوس مهال انشاءالله چې امنیت ښه برابر دی د چکر لپاره، د میلې لپاره، او دلته ډېر ښه تفریحي ځایونه هم شته دي. ملک صاحب یوه خبره بله، که چېرته د تاریخي ځایونو په هکله لیدونکو ته معلومات ورکړي چې خوږیانو ولسوالۍ کې کوم تاریخي ځایونه دي، لکه یو موږ یادونه کولی شو د ننګرهار ولایت خوږیانو ولسوالۍ کې میندې باغ دی چې د افغانستان له مختلفو سیمو څخه وګړي راځي او چکر لپاره، که دغسې د تاریخي ځایونو یادونه لیدونکو ته وکړي؟ د تاریخي ځایونو خو ډېر دي، په خوږیانو ولسوالۍ کې یو میندې باغ دی، یو د ابوکو صاحب سینارونه دي، بل د حضرتانو په نوم باندې سینارونه دي، او بل دا د خوجیدر بابا په نوم باندې یو چینه ده چې هغه ډېر ښایسته ځای دی.
او هغه زره پلی شي بل دی ابو کو سه پیغه بیا خوش بری بابا په نام باندې زیارت ته یو دی اخون سه بابا باندې بنام باندې زیارت ته هغه پلی شي او خپل ملي ملي کوي دا زینه چې تا یادونه وکړه دا ټول د چکر لپاره مناسب دی کول شي چې چکر خلق وهي او ټول د چکر لپاره مناسب دی او کول شي چې چکر وهي لیدونکو کو ګورو په جنو لسوالی کې واقعا ډیر زیات تاریخي زینو دي ځکه ملک سه یادونه وکړه د زینو زینو چې یو کوم د خویل جملې څخه د ننګرهار ولایت خو جنو لسوالی کې مملې باغ دی چې ډیر زیات مشهور دی دغه نو د افغانستان سربیره په نړۍ کې هم شهرت لري او د دغه باغ ته له مختلفو ساحو څخه خلک راځي د چکر لپاره همداشان ملک صاحب د ابکو صاحب یادونه وکړه چې دلته ډیر اوچت سینارونه شتون لري او ډیر ښایسته ځای دی انشاءالله که موقع پیدا شوه د ټولو هغه تاریخي ځایونو ویډیوګانې مونږ تاسو سره شیر کوو ملک صاحب ته اورېدونکو ته څه پیغام لري په وروستۍ کې ټولو اورېدونکو ته مې دا پیغام دی چې ټول سره د ورورو لسونه ویر کړي او ټول سره ورونه ورونه جوړ کړي ټول مسلمانانو ته مې دا خواهش دی چې ټول سره د ورورو لاس ویر کړي او د حکومت څخه ملاتړ اعلان کړي الله پاک داسې نظامونه راوستی دی چې مخکې نظامونو نه دا اوس یو په سل اخر دی موږ لپاره امنیت پکې قایم دی بل څه مشکل پکې نشته دی همدا د الله تعالی نه غوښتلو او الله تعالی راوستلو زموږ دعاګانې الله تعالی قبولې کړي ډېره مننه تاسو ته مننه خو موږ سره پاتې شئ موږ د خوږنو ولسوالۍ له نورو وګړو سره هم غږېږو د ځوانانو سره همداشان له ماشومانو سره هم خبرې کوو تاسو له موږ سره اوسئ دلته له ځینو ځوانانو سره مخ شو او دلته ناست دي له یو بل سره د اختر مبارکي ورکوي موږ به هم دوی سره د اختر مبارکي کوو سلام درته وایم او اختر دې ته ډېر مبارکي وعلیکم السلام ورته د اختر مبارکي در مسافرو ته ټولو ته یارانو ته ډېره مننه دا ته وایې اختر دې څنګه پیل کړی دی اختر مې والا ښه پیل کړی دی وروره پوه شي انډیوالانو کره ملګرو کره د اختر مبارکۍ دپاره تللی او والا څو نفر ته تللی لنډوي اوس ابرم سر څه بیل څنګ ته میزوان ناست دی سره هم د اختر مبارکي کوو سلام ومنه او بیا د اختر مبارکي ومنه سلام ته وعلیکم سلام ټوله هیوادوالو د اختر مبارکي وایم ډیره زیاته مننه کدار ته وایي چې اختر دې څنګه پیل کړی دی والا اختر خو تر دا مهاله ډېر ښه پیل کړی مونږ د وکړه خپله خپلوانو کړه یارانو دوستانو کړه په چکر دې نه بعد دې نه بعد پلان لرئ چې ملګرو کړه د چکر لپاره لاړ شئ چکر لزو په خیر ډېره مننه که لیدونکو ته هم د اختر مبارکي ورکړي والا لیدونکو ته ټولو مسافرونو ته د اختر مبارکي وایم یالو ول سواله دې ځان پسې بعد کوچنی اختر مبارکي ټول افغانانو ټول مسافر ته باندې کوم کوچنی اختر مو مبارک دا کوچنی اختر مبارکي وایم
خسته ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.